बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम ګرانو قدرمنو کتونکو، زه یم ستاسو کوربا، ستاسو ورور، ستاسو ملګری راهب خان. یو ځل بیا د اتڼ په رنګینه شیشه باندې ستاسو مخامخ ستاسو وړاندې ستاسو خپل پروګرام رباب مانګي کې ټولو مینوالو ته وایم د زړه د کومې نه ډېر ډېر هرکلی. یقینا چې مینوالو تاسو به خپل ژوند کې ښه خوشحاله او مزې سره روان او ژوند به هم ښه ښایسته تېرېږي. قدرمنو کتونکو، په دې پروګرام کې رباب منګي کې موږ سره د عرفان کمال ښایسته چاربیتې، مصرعیزې، ټپې او داسې ښایسته شاعري د هغه په آواز کې موږ تاسو ته اورو. عرفان کمال به یقینا چې تاسو ټول ښه پیژنئ چې د فضل ربي زوی دی او هغوی ته دا فن خپل کور کې میلاو شوی دی، لکه د کوم تربیت چې ورته میلاو شوی هغه ورته بالکل د فن لحاظ سره کوم چې ورته میلاو شوی دی نو هغه خپل کور کې ورته میلاو شوی دی. یو ډېر زبردست سینګر، یو ډېر ښه سینګر او یو ډېر ښه انسان هم دی. نو مینوالو د هغې کومه په غږ کې چې کومه ښایسته شاعري ده هغه به موږ تاسو ته اورو. مینوالو په دې پروګرام کې که تاسو موږ ته څه فیډبیک راکوئ یا څه میسیجز موږ ته کوئ یا ستاسو څه خبره وي هغه تاسو موږ ته په دې کې رالیږلی شئ. نو زموږ کوم فیسبوک پاڼه چې ده د هغې لینک زه تاسو ته وایم www.facebook.com/سور د پښتنو. مینوالو په دې لینک باندې تاسو ته اوس په سکرین باندې هم وړاندې دی، تاسو یې ګورئ. په دې لینک باندې تاسو موږ ته میسیجز یا خپلې رایې راکولی شئ. مینوالو خبرې اترې به وړاندې نورې هم کوو. دې وخت کې زه غواړم تاسو ته یو ښایسته شاعري د عرفان کمال په آواز کې اورول غواړم. نو راځئ مینوالو چې دغه ښایسته شان شاعري او ښایسته آواز واورو. چېرته لاړ نه شئ، موږ سره اوسئ. نو چا ورته د مینې په عنوان خبره کړې ده، یا ځکه نن مسکي مسکي جانان خبره کړې ده. نن مې خپل کچه کور ته په بیرته بیرته وکتل، خلکو په جومات کې د باران خبره کړې ده. ونو چرته کې سایله هغه ښکلې چرته ستا مینا، یا تا په وړه خوله ده لوی اسمان خبره کړې ده. او یا قربان خدایا د زړه صبر تیرا کې نوی جانان پلویو خلکو ځان که ځان حساب وینا. ستا د راتلو په انتظار کې نوی ولاړه ګرځم که ګرځم ناسته خوند که خوند راکوي نی. او یا قربان زما سرتورا او لیونی انوی الول کوسو کې راوړه دیدنو نی. وسمې په هیچا نه رسیږي نوی ظلم په خپل زړګي کوم بدحاله شوم
پښتنې لا مې خلکه د زړه سر راغلی دی او زما غریب جونګړې ته دلبر راغلی دی پښتنې لا مې خلکه د زړه سر راغلی دی زما غریب جونګړې ته دلبر راغلی دی و زما غریب جونګړې ته دلبر راغلی دی او یا قربان پښتنې لا مې خلکه نن راغلي د دلبر جونګړه پې زما شوله روښانه سراسر نوي اعلان د خوشاله وکې علما لرو بر نو د ډېرې خوشالۍ په مختر راغلی دی پښتنې لا مې خلکه د زړه سر راغلی دی زما غریب جونګړې ته دلبر راغلی دی و زما غریب جونګړې ته دلبر راغلی دی او یا قربان د ډېرې خوشالۍ نه په جامو کې نه ځایږم علمه چې دا خوب دې که رښتیا دې خطا کېږم دا هغه زما کور دی که بل ځای د خطا کېږم او دې کور ته څنګه دا ښکلي بشر راغلی دی پښتنې لا مې خلکه د زړه سر راغلی دی زما غریب جونګړې ته دلبر راغلی دی و زما غریب جونګړې ته دلبر راغلی دی او یا قربان دې کور ته راخطا شه څنګه دا د غرور ډک پوهېږم والله که د رازونو په درک او په یو نظر یې هوش کړلو زما د زړګي روک نو جادو یې په ما وکړ جادوګر راغلی دی پښتنې لا مې خلکه د زړه سر راغلی دی زما غریب جونګړې ته دلبر راغلی دی و زما غریب جونګړې ته دلبر راغلی دی او یا قربان انو جادوی په ما وکه خبر نشم په حال سنگار د غضب کړو خلکا د کمالي یسانی په دنیا نه لري د حسن به مثال دی نو جلوی دی که د حسن سمندر راغلی دی پښتنې لا مې خلکه د زړه سر راغلی دی زما غریب جونګړې ته دلبر راغلی دی پښتنې لا مې خلکه د زړه سر راغلی دی زما غریب جونګړې ته دلبر راغلی و زما غریب جونګړې ته دلبر راغلی دی जी मीना वालों यो ځل بیا واپس
تاسو ته خپل پروګرام کې هرکلی وایو. زه یم ستاسو کوربه راهب خان او تاسو ګورئ پروګرام رباب منګی. یقینا چې مینوالو دغه سندره به ستاسو ډېره خوښه شوې وي، کومه چې تاسو د عرفان کمال په اواز کې واورېدله. مینوالو رباب منګی تاسو ته به ښه پته وي چې رباب منګی په کوم ځای کې استعمالیږي، یوز کېږي کوم ځای کې، لکه کوم ځای کې د دې کوم ځای نه راوتی دی دا. نو مینوالو رباب منګی د پښتنو د حجرې د حسن یا د ښکلا یو جز دی. مینوالو دغه رباب منګی زموږ پښتانه په هر یو حجره کې دا ماښام ټیم کې خاص توګه باندې کلو کې دا ډېر زیات خوښوي خلک، او دا ماښام ټیم کې واړه ځوانان لوی دا ټول راجمع شي او ښایسته ښایسته شاعري د دې سره وایي، لکه دا ورته وهي او ورسره هغه شاعري وایي، داسې ښایسته ښایسته غزلې، چاربیتې، ټپې، مصریزې ټولې ورسره ډېرې مزیدار انداز سره وایي او دا رباب منګی ورسره غږوي. مینوالو خبرې اترې به وړاندې نورې هم کوو. زه غواړم چې تاسو ته یو بله مزیداره شان شاعري ښایسته ټپه یا چاربیته تاسو ته زه واورم د عرفان کمال په اواز کې. نو راځئ مینوالو چې وګورو دا ښایسته شان سندره د عرفان کمال په اواز کې. چېرته لا نه شئ، موږ سره اوسئ. په ډېره ګرانه مې د جون په اوږو ځان وړی دی، خو په خندا مې هر یو غم د خپل جانان وړی دی. زه لیونتوب ته هم د کلي خلکو پرېښې نه یم، چا مې تڼې ځان سره وړې، چا ګریوان وړی دی. په بې وسۍ د خپلې مینې جړې د یار د کلي نه مې سترګو کې باران وړی دی. چرته شمله مې د پښتو را ټیټه کړې نه ده، پردي وطن ته مې د خپل کلي اسمان وړی دی. مشکڼې زلفې دې په مخ ورې دي، خوشبویه نظارې دي محبوبې څنګ له راشه. مشکڼې زلفې دې په مخ ورې دي، خوشبویه نظارې دي محبوبې څنګ له راشه. خوشبویه نظارې دي محبوبې څنګ له راشه. محبوبې راشه زما څنګ لا، نیولې بیا یمې پالنګ لا، خیر د وصال ورکه ملنګ لا. د بیلتان را پسې ګرمې نغارې دي، په ویر مې سترګې سرې دي محبوبې څنګ له راشه. د بیلتان را پسې ګرمې نغارې دي، په ویر مې سترګې سرې دي محبوبې څنګ له راشه. په ویر مې سترګې سرې دي محبوبې څنګ له راشه. د بیلتان د لاسه چوریم، لکه کباب سوی په اور یم، په جمدانه مړی د ګور یم. درته درتلی نشم ولاړې دي پیرې دي، اوچتې منارې دي محبوبې څنګ له راشه. درته درتلی نشم ولاړې دي پیرې دي،
اوچتی مناری دی محبوب سنگ لراشا اوچتی مناری دی محبوب سنگ لراشا ارمان پزړه مې ستا دیدن دی ځان له جوړ کړی مې کفن دی دنیا د چا د پلار وطن دی لکه مجنون راپسې ټوکې مسخرې دي پکلی په میری دی محبوب سنگ لراشا لکه مجنون راپسې ټوکې مسخرې دي پکلی په میری دی محبوب سنگ لراشا پکلی په میری دی محبوب سنگ لراشا لکه مجنون تومت په سر یم د نام و ننګ نه خبر یم کسبک د خلکو په نظر یم په یارانه کې د پخوانه دا نخرې دي دا نه چې دوه یادرې دي محبوب سنگ لراشا په یارانه کې د پخوانه دا نخرې دي دا نه چې دوه یادرې دي محبوب سنگ لراشا دا نه چې دوه یادرې دي محبوب سنگ لراشا په یارانه کې لوی کړاو دی د مالو سر پکې اړاو دی امیر نواز یو پړاو دی هغې پړاو ته هر عاشق کړي باري دي خبرې د واري دي محبوب سنگ لراشا هغې پړاو ته هر عاشق کړي باري دي خبرې د واري دي محبوب سنگ لراشا مشکن زلف دی په مخواري وری دی خوشبوی نظاری دی محبوب سنگ لراشا خوشبوی نظاری دی محبوب سنگ لراشا جی مینوالو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو خپل پروګرام رباب منګي کې زه یم ستاسو کوربه راهب خان او تاسو ګورئ د اتڼ په ټلویزیون باندې دا ښایسته خپرونه ښایسته پروګرام چې نوم یې دی رباب منګي مینوالو په پروګرام کې تاسو بله ښایسته شاعري واورېدله د عرفان کمال په آواز کې امید لرم چې دا به هم ستاسو ډېره خوښه شوي مینوالو رباب منګي د پښتنو یو ښکلا ده د دې نه بغیر د پښتو میوزیک مکمل نه دی مینوالو پخوا به کم کلو کې چې کم پروګرامونه به کېدلو د رباب منګي لکه دا به یې ورسره وهلو نو هغې کې به ورسره ښایسته ښایسته زړې کمې کیسې چې دي هغه به یې ورسره ویلې لکه لیلا مجنون فرهاد او شیرینې داسې یوسف خان او شیربانو نو دا کیسې به یې ورسره کولې او داسې نوره ښایسته شاعري صوفیانه کلامونه دغه به یې ورسره ویل او دا رباب منګی به یې ورسره وهلو نو دې کې یو ډېر ښایسته خپل خوند وبه کې چې نن سبا مینوالو په پښتنو کې رباب منګی کم شوی دی خلک پکې ډېر زیات نه استعمالوي ځکه چې ښاریو کې خو بیخي لکه دا ختم شوی دی یو قسم ته خو کلو کې بعض کلو کې دا شی اوس هم شته دی لکه زموږ خوشه د پېښور سره چې کوم نږدې کلي دي هغو کې شته دی لکه ماښام ټیم کې هم دغسې زاړه ځوانان بوډاګان ټول رايوځای شي او رباب منګي پروګرام کوي داسې مزارونو کې هم شته دی چې هلته کې هم رباب منګي ډېر زیات استعمالیږي وهي او ورسره ښایسته ښکلې شاعري ورسره کوي نو مینوالو خبره ترې به وړاندې نورې هم کوو راځئ چې یو بله ښایسته شاعري د عرفان کمال په آواز کې واورو چېرته لاړ نه شئ موږ سره اوسئ
کله د لارې اوړېدم کله په لارم پکې جون خو لیکلې افسانه وه یو کردارم پکې لږ غوندې ړواندې مې بابا د لاس نیولې ومه لږ غوندې رستو مې ډرامه کته نو پلارم پکې ما د دې خلکو مال او سر سات خو مال مې نه و ځکه د خپل وطن باچاو مخو خوارم پکې نو داسې افغانم په زمرو مې شرمخان ماتول یا زه د زمرو د ذاته نه ومه خوشمارم پکې کله د کلي هغه سر کله دې سر ته ګورم کله د کلي هغه سر کله دې سر ته ګورم بے پروا یارا ز بهر وخت تا چرته ګورم بے پروا یارا ز بهر وخت تا چرته ګورم کله د کلي هغه سر کله دې سر ته ګورم کله د کلي هغه سر کله دې سر ته ګورم بے پروا یارا ز بهر وخت تا چرته ګورم بے پروا یارا ز بهر وخت تا چرته ګورم ماشومه مینا زړه کې دومره فتنې چرته ساتي ماشومه مینا زړه کې دومره فتنې چرته ساتي زه خو په مینا هغه شان یار مره ورته ګورم زه خو په مینا هغه شان یار مره ورته ګورم بې پروا یاره زه به هر وخت تا چرته ګورم بې پروا یاره زه به هر وخت تا چرته ګورم کله د کلي هغه سر کله دې سر ته ګورم کله د کلي هغه سر کله دې سر ته ګورم بې پروا یاره زه به هر وخت تا چرته ګورم بې پروا یاره زه به هر وخت تا چرته ګورم خلق په کال کې خوشحالي دوه اخترونه کوي خلق په کال کې خوشحالي دوه اخترونه کوي زه خو د یار د وادي هر نبي اختر ته ګورم زه خو د یار د وادي هر نبي اختر ته ګورم بې پروا یاره زه به هر وخت تا چرته ګورم بې پروا یاره زه به هر وخت تا چرته ګورم رک شوی ځان لټوم ځان له جانان لټوم زه بیدارو رغېږم خو ته درمان شه کنه د زړه په وچو دشتو راله باران شه کنه په دې خوږ منزړګي مې لږ مهربان شه کنه دا یو کمال خو وکا اوس د عرفان شه کنه عظیم خان ته چې عظیم وایم نو بد به کوم زه
ز عظیم خان ته چې عظیم وایم نو بد به کوم خاني په یار کې زه د خپل زړګي دوتر ته ګورم خاني په یار کې زه د خپل زړګي دوتر ته ګورم بې پروا یاره زه به هر وخت تا چرته ګورم بې پروا یاره زه به هر وخت تا چرته ګورم کله د کلي هغه سر کله دې سر ته ګورم کله د کلي هغه سر کله دې سر ته ګورم بې پروا یاره زه به هر وخت تا چرته ګورم بې پروا یاره زه به هر وخت تا چرته ګورم بې پروا یاره زه به هر وخت تا چرته جی مینوالو یو ځل بیا هرکلی تاسو ته خپل پروګرام کې او پروګرام دی رباب مانګې یقینا چې مینوالو تاسو به هم د دې سندرې نه دا کومه چې تاسو واورېدله اوس د عرفان کمال په اواز کې تاسو به ترېنه ډېر زیات خوند اخیستی وي ځکه چې ما ترېنه هم ډېر زیات خوندونه واخیستو او یقینا چې تاسو به هم پروګرام ګورئ انجوی کوئ او ښایسته ښایسته شاعري د عرفان کمال په اواز کې اورئ مینوالو کم یو ځای کې کم محفل کې خلک چې راټول وي ګپ شپ لګوي نو په هغې خبرو کې چې انسان د غیبت تهمت او داسې تور لګولو نه ځان وساتي نو صرف یا غلی پاتې شي نو چې کومه خاموشي پاتې شي په خپله گفتگو کې کومه خاموشي اختیار کړي نو هغه یو ښه عمل دی ځکه چې کله مینوالو چې مونږ ښه خبره نه شو کوی نو مونږ ته پکار دی چې چا پسې څه غیبت یا تهمت نه لګو یا په چا پسې څه خبرې اترې نه کوو ځکه چې دا یو ښه عمل نه دی بلکې یو قسم ته د بل کس خپې وهل دي نو مونږ ته پکار دی چې د دغې بدو نه ځان وساتو او خپل ژوند هم ښه کړو د دې د وجې نه مینوالو مونږ لکه د بل په سترګو کې به هم ښه لکه بل کس به هم زمونږ عزت کوي رسپیکټ به راکوي مینوالو خبرې اترې به وړاندې نورې هم کوو راځئ چې بله یو مزداره شان شاعري د عرفان کمال په اواز کې واورو چېرته لاړ شئ مونږ سره اوسئ او جنکې اوبو لزینه د بنګلې د سره لکه ګولې په وار کا او جنکې اوبو لزینه د بنګلې د سره لکه ګولې په وار د بنګلې د سره لکه ګولې په وار کا که وفادار جانان مونده شوی د بنګلې د سره لکه زبا خفا په دنیا ولې ګرځېد ما د بنګلې د سره لکه ګولې په وار کا او جنکې اوبو لزینه د بنګلې د سره لکه ګولې په وار د بنګلې د سره لکه ګولې په وار کا جانان می بد پخپل وکړ د بنګلې د سره لکه عجیب دادا او را کوي را لزور نه د بنګلې د سره لکه ګولې په وار کا او جنکې اوبو لزینه د بنګلې د سره لکه ګولې په وار د بنګلې د سره لکه ګولې په وار کا یاری دشنی لخت گزار دی د بنگلی د سر لکاز پی جانانا و بیتر سے وحل یما د بنگلی د سر لکا بولے پوار کا او جنکے ابول زین د بنگلی د سر لکا بولے پوار د بنگلی د سر لکا بولے پوار کا
یا په وجود روغ در تخکاریږم د بنګلې د سره لکه د زړه په سرې او به مې ونه شمارې داغونه د بنګلې د سره لکه ګولې په وار کا او جنکې اوبو لزینه د بنګلې د سره لکه ګولې په وار د بنګلې د سره لکه ګولې په وار کا یا زه به د چا نه ګیله وکم د بنګلې د سره لکه بې وفایي نو را سره تا وکړه مینه د بنګلې د سره لکه ګولې په وار کا او جنکې اوبو لزینه د بنګلې د سره لکه ګولې په وار کا او جنکې اوبو لزینه د بنګلې د سره لکه ګولې په وار د بنګلې د سره لکه ګولې په وار جی مینوالو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی وایو خپل پروګرام کې او پروګرام دی رباب منګی زه یم ستاسو کوربه راهب خان یقینا چې مینوالو تاسو به هم د دې سندرې نه د دې ښایسته شاعري نه به هم تاسو ډېر زیات خوند اخیستی وي کوم چې تاسو ته موږ اوس وښودله د عرفان کمال په اواز کې مینوالو لاست ویک ما ته یو میسج راغلی و د نوخان نه او هغه کس خپل نوم خو نه منشن کړی خو هغه یو میسج دا یو دا پیغام زموږ ټول مینوالو ته دا ورکولو غوښتلو چې لکه زموږ کوم کلي چې دي په هغو کې خاص توګه باندې په ودونو کې ډېر زیات هوایي فایرنګ کیږي وایي زه دا غواړم چې د هوایي فایرنګ دی نه کیږي ځکه مینوالو چې دغه هوایي فایرنګ څه مطلب خو نشته کله چې دا تاسو لکه دا کلو کې خلک یې وکړي نو دا ګولې خو به چېرته ځي نو هلته کې هسې نه دغه ګولۍ چېرته لاړه شي یا څوک پرې ولګي یا څوک د ژوند نه یې ختم کړي لکه ژوند یې ختم شي یا مړ شي یا داسې ډیفیکټ پکې جوړ شي داسې څه چې هغې سره دا معذوره شي یا لاس په ولګي نو دا پوره عمر دپاره یو قسم ته ناسور جوړ شي نو مینوالو دغه د هوایي فایرنګ نه ځانونه وساتئ د دې نه ښه دا ده مینوالو چې تاسو که واده دی کم یو ځای کې نو هغې ته چې کوم ډزو باندې یا دا کارتوس باندې کومې پیسې چې ورکوئ نو د هغې نه دا ښه ده چې په دغه پیسو ورته هغه زلمي ته یو واده زلمي ته څه ګفټ واخلئ نو هغه ګفټ به ورسره تر پوره سټیمه پورې خو به ضرور وي نو مینوالو راځئ چې وګورو خبرې اترې خو به نورې هم کوو راځئ چې وګورو یو بله ښایسته شان شاعري د عرفان کمال په اواز کې چېرته لاړ نه شئ موږ سره اوسئ که څوک زر ځله دا وایي چې قاتل دی منکریږي با والله که پې قایل دی ته که فخر په ستم کړې نو کوې شي یا د زغملو یې کمال ماتا حاصل دی د سحر تر مازدیګر ستا په لاره مې نظرې ستا نظر لکه ټکور زما زړه لکه پرهرې ستا غمونو ته سینه مې د ډال کړې لکه غرې د بل چا د جواب نه یې خو په ما یې زورورې چا چې څوک دي ازار کړي هغه ګرځي در په درې پر باپ می غم غلط شي پکې شته د څه اثرې
ز ساده د زمانې او جانان می جادوګرې بس پلک سمې دوکه کې هغه ښکلې په هنرې دا پس او اخر ولې تلمای مرورې دات چای لمسولې د عرفان کمال پسرې بې له مینې په جهان زمان کېږي ګزران دا زما بې وسه سترګې د یار زړه لکه سندان دا زما بې وسه سترګې د یار زړه لکه سندان د هر چا د کولو نه دی محبت نه دی آسان د هر چا د کولو نه دی محبت نه دی آسان زه یم مخکې رسېدلې چې کوم ځای وي د تاوان په عاشق او بیمار دواړو شپه تېرېږي په لړزان چې احساس یې زړه کې نه وي لر کوه هغه انسان تل بنې په یو حال شته د کبر لا زوال ستا په غم کې زما سترګې لکه اوري په شکال زه بوډا شوم مینه ځوانه دا زیاتېږي کال په کال ستا د حسن دوران دومره په اسمان د بوډۍ ټال زه بوډا شوم مینه ځوانه دا زیاتېږي کال په کال چې د یو لارې سړی دی زمنم عرفان کمال څومره ساوا ښکلي ناست یو څومره ساوا ښکلي ناست یو هو دواړه غلي ناست یو دواړه غلي ناست یو څومره ساوا ښکلي ناست یو هو دواړه غلي ناست یو دواړه غلي ناست یو ټول مینا خیرن خیرن دی ټول مینا خیرن دی ټول مینا خیرن دی ټول مینا خیرن دی مونږ سپین سپیزلی ناست یو هو دواړه غلي ناست یو دواړه غلي ناست یو څومره ساوا ښکلي ناست یو هو دواړه غلي ناست یو دواړه غلي ناست یو د یو بل سترګو ته ګورو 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 شوګیرو
وهلی ناست یو دواړه غلي غلي ناست یو دواړه غلي ناست یو څومره ساوا ښکلي ناست یو هو دواړه غلي ناست یو دواړه غلي ناست یو اباسینا چپی چپی دی اباسین چپی چپی دی اباسینا چپی چپی دی اباسین چپی چپی دی ورته ښکلي او ښکلي ناست یو هو دواړه غلي ناست یو دواړه غلي ناست یو دواړه غلي ناست یو دواړه غلي جی مینوالو یو ځل بیا تاسو ته هرکلی په پروګرام کې او پروګرام د رباب منګیز یم ستاسو کوربه راهب خان. یقینا چې مینوالو تاسو به د دې سندرې نه ډېر زیات خوند اخیستی وي کومه چې تاسو ته موږ د عرفان کمال په اواز کې خوږ اواز کې واوروله. مینوالو د پروګرام وخت سر ته رسېدلی دی. مینوالو امید لرم چې تاسو به دا پروګرام ډېر زیات خوښ کړی وي. که مینځ کې څه مانه څه مسټیک یا څه غلطي انسان دی څه غلطي سرزد کیدی شي که مانه څه شوي وي نو هغې دپاره زه ستاسو نه بخښنه غواړم. انشاءالله بلې هفتې لا به د عرفان کمال سره د نورو سندرو سره ستاسو خدمت کې حاضرېږم خو په تلو تلو کې د عرفان کمال په آواز کې دا مزیداره شان سندره واورئ او ما ته راکړئ اجازت د الله په امان. و زمونږ د کچکور په بلې برا کوزیږي یا سپوږمۍ ته به جولې نیسو سپوږمۍ برا کوزیږي نو د کټ سره په خوا کې یې ولاړ په انتظار یما یا پیزار به ورته سم کم ابې به راکوزیږي نو چې ناوې د زمونږ میلمنه د پښتنه ده یا صدر ډوله ته وتړی جینۍ به راکوزیږي یت زد کاکا زوی ستا د سوري نه یریږي یا غنم مې ورته نوستي دي مرغۍ به راکوزیږي ونو زمونږ د کور د توت په څانګه خپلې لاړې توکا ونو ګبین به پکې واچوي مچۍ به راکوزیږي ډیوه بابا لوړي ماښام دی نرې نرې باران وریږي پسرو منګلو یې سلام دی زلفې یې مخ باندې زنګیږي ډیوه بابا لوړي ماښام دی نرې نرې باران وریږي او پسرو منګلو یې سلام دی زلفې یې مخ باندې زنګیږي
بابا لوړي له خیاله سر کې لري د چا خیالونه حیا ورزي له خپله شاله زړه کې نیولي دي سوالونه په لر او بري نشته سیاله حسن ځواني مشالونه یا خدایه څومره پې ناکام دی جینې چې بن په بن ماتېږي او په سرو منګلو یې سلام دی زلفې یې مخ باندې زنګېږي دیوه بابا لوړي ماښام دی نری نری باران وریږي او په سرو منګلو یې سلام دی زلفې یې مخ باندې زنګېږي جینې بې کوره وارخطا ده د چا په یاد کې ده اوتره زړه کې بیا د چا سودا ده له سیله بیله د کونتره څه هواګیره سر هوا ده له خپل جاګیر له خپل دوتره سپینه خلګې د چا انعام دی ځان سره سوای ګورېږي او په سرو منګلو یې سلام دی زلفې یې مخ باندې زنګېږي او ډیوه بابا لوړي ماښام دی نری نری باران وریږي او په سرو منګلو یې سلام دی زلفې یې مخ باندې زنګېږي سپینه خلګۍ په زارو ده په شونډو سرو کړې دعاګانې تنګه د زړه د ناچارې ده بېلتون تې وړې خنداګانې داو چې د عشق په جوارې ده نه کیز مکیز نه اداګانې زما په هسې نوم بدنام دی بخت د پیزوان دی خوشحالیږي او ډیوه بابا لوړي ماښام دی نری نری باران وریږي او په سرو منګلو یې سلام دی زلفې یې مخ باندې زنګېږي او ډیوه بابا لوړي ماښام دی نری نری باران وریږي او په سرو منګلو یې سلام دی زلفې یې مخ باندې زنګېږي